سرتیری د تسلیمېدو په حال کې دي. لاسونه یې پورته نیولي او له خپلو ټانکونو په شا کېږي. لا 12 ساعته نه کېږي چې د کودتا هڅه پیل شوې وه. اوس رپورټونه وایي چې پای ته رسېدلې. تیره شپه ولسمشر اردوان ته د وفادارو پولیسو او د پوځ د ځینو غړو ترمنځ نښتې وشوې. تر 190 ډېر کسان ووژل شول او تر 0 ډېر ټپیان شول. دا هر څه هغه وخت پیل شول چې یاغي سرتیرو استانبول کې هغه پلونه وتړل چې اروپا او آسیا سره نښلوي. د پوځ یوې ډلې د ملي تلویزیون کنترول ترلاسه کړ او خپل پیغام یې خپور کړ. وروسته بیا د خپرونې چلوونکي وویل چې د ټوپک په زور یې د پیغام لوستلو ته اړ ایستې وه. د ترکیې ګرانو اوسیدونکو، د اوسني حکومت کاري سیستم په سیستماتیک ډول ورو ورو د له منځه تلو په حال کې دی او د اوسني حکومت سیستم او قانون نور د اعتبار وړ نه دی. د راپورټونو له مخې جنګي الوتکې ډېرې ټیټې الوتې او ټانکونو هم د پارلمان په ودانۍ ډزې کولې. ولسمشر اردوان په یو ویډیویي پیغام کې له خپلو ملاتړو وغوښتل چې سړکونو ته راووزي او همداسې وشول. ځینو په ټانکونو حملې وکړې او د سرتیرو له لاسونو یې ټوپکونه واخیستل. نن سهار د ښار په مرکز کې خالي ټانکونه لیدل کېدل. سړکونه اوس آرامه دي، خو د تېرې شپې د تاوتریخوالي نښې هره خوا لیدل کېږي. نن په انقره کې د ترکیه د پارلمان او ولسمشرۍ ودانۍ داسې ښکاري. اوس هم د ګډوډۍ احساس پکې کېږي، خو لومړی وزیر تاکید کوي چې حالت یې کابو کړی. 15 تموز جمعه گجسی هغه څه چې د جولای د 15 په شپې وسول، ترکیه کې پر دیموکراسۍ یو تور داغ دی. هغو کسانو چې په ملکی کسانو د بمونو، ټانکونو، الوتکو او چورلکو گزارونه وکړل، د پی کی کی له تروریستانو هم بتر دي. د کودتا هڅه د نړیوالو مشرانو لخوا په پراخه کچه غندل شوي. ملګرو ملتونو د آرامښت غوښتنه کړې او امریکا وایي په ترکیه کې ټول ګوندونه باید په دیموکراتیکه ډول ټاکل شوي حکومت نه ملاتړ وکړي. ایران وایي دې پیښې ډېر اندېښمن کړی.